گرانکتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نور اسلام پروگرام سرا مفتی عبدالغفار قادری استاث خدمت کے حاضر دے قدردان و در رمضان مبارک بابرکت و اوت اللہ لگی روزی پاتی دی اللہ پاک دے منگو تا ستا درات دن کے بقایا رمضان مبارک روزو کے کثرت سرا عبادت کولو توفیق نصیب کی قدر دان نن موږ استاد په خدمت کې د رمضان مبارک احکاماتو باندې پروګرام جوړه ده شپه کې موږ او تاسو درمزان مبارک په اړه کوم اهم مسایل <سؤال> دی په اړه باندې به خبرې ترې د قران او حديث پر عناکه کیږي کومه خبره ضرورت موږ او تاسو درمزان مبارک کې ډېر پیخيږي دا په اړه کې اسلامي احکاماتو تاسو خدمت کې به وړاندې کولې شي قدردانوں پروگرام کی منگ استاث اللہف کال وہ مخلوص اللائیف کال دپارہ منگ سے رابطہ کولشے پزیرو اکانوے پچیس چوراسی پانچ سو چوالیس باندھے واٹسپ پر لارا باندھے ہم تأث منتخل سوالات فلف پختن رال گلشے بختنه د پارا قدردانو وایس میسدج می استعمالو او شی ټیکست میسدج می استعمالو او شی او دا غیش ميره بتاو سکرین باندې راغ کاره شي پروګرام کې مونږ سره د ناد شریف خاسته برخه هم وی دا ناد شریف د پارا نن مونږ پروګرام ته تشریف راوړل د محمد زرار سواتی صاحب مو زرار سواتی صاحب څخه خیراله ویو <تصفح> قدردانو ناد شریف هم و هم او استادو لایف کال به هم اخلوخ په موضوع باندې به با خبرې هم کو الله پاک په پا مؤمنانو باندې لوی فضل او کرم دے ټولم زار مبارک میاش مونږ او تاسو راکړه ده قدردانو د هغه مبارک میاش ته پدې کې لګ عمل باندې الله پاک ډېر اجر او ثواب ورکي مارکیټ کې مونږ ګورو مختلف دکاندارانو مختلف تاجرانو کال کې اغیز سیل لګول وی او خپل مصنوعات خپل اشیاء اغیز ارزان قیمت باندې خلقو ته ورسې هغه دغه د طرف نه یو سیل وی خلقو ته دا کیفیت په اساس را فائدوي خلقوتا فلک په سبانه خشیزه غيور کئ الله پاک مونږ او تاسو ته رمضان مبارک دغه میاش د لپاره راکړې د چې مونږ او تاسو په دې کې لګ عمل باندې ډېر اجر او ثواب ګټو حديث پاکي اقي کریم علي صلاتو السلام مبارک مونږ ته خبره سبق راکړې ده چې په دې روز کې څوک نفل کئ نفلي عبادت کئ هغه الله جل شانو د فرض سره برابر اجر او ثواب ورکي اور سوک چھے فرض کی نو اویاج اویا جرہ سوابر کی قدر دانو لائف کال باقل و خبر پورا کم السلام علیکم سوک و دکم دینا علیکم السلام و اللہ وبرکاتہ برکاتہ مفتی تو جی خیر دے سیاد خرد الحمدللہ کرم دیتا <مت> سو سو خبر کی و دکم دینا زا احتشام حق خبر کم جی مردان نا جی سنگ دے خیر دی جی تا سو خبر سیاد خرد جی روجی خیر آوانی دی کرم دے مران سے جی خیر دا ما مفتی سوال داو چیزا ا حدیث مبارک کرا دي چې یاره دا دا ورځې ما دا پاره دا ورځې اجر په زور کوم دا دا ورځې په بدل کې ز پختلې وا نو الله پاک دا سن دي ویل چې دا موږ زما دا پاره زکات دا ما دا پاره دا حج دا ما دا پاره دا ورځې په پا مبارک دا الفاظ ویل چې اسو مولی وانا وجدا یا وانا اچ دي په ما چې د دې متعلق دي له کوزه حتره تو کې قدیم لقب وکړي جی جی <تصفح> او گل زې خبرې میچدا کول چې ذا اصوم و جنته دے دے الفاظ جی دے دے جی دے دے جی. صحیح صحیح ڈیرا جی شکریہ تاث و کال او کو تاسو پروگرام ګور ان شاء العزيز لذیذ پورا کوشش و سوالات ہو پختون و دگے جوابوں نہ تاثے پروگرام کے ملوشی قدردان و تاثر لائیو کال کو لشه تاسو قول. پروگرام دے پروگرام تاسو پروگرام پستاثرات باندھ خستی کی استاث پختنه بھی سوالات وی سوالات کول لشے ان شاء الله محدود علم مطابق بتا ستا دا جواب دا رکولو کوشش کو قدردانو حدیث پاک آقای کریم علیہ السلام دا دا رمضان مبارک فیوزات و بارکاتو کی یو دا بیان کرے دا چھ پدی روزو کی پدی وقتونو کی پدی روزو شپو کے سوک نفل عبادت کی اللہ پاک آغیتا دا فرزو سر برابر عجر و سوا برکی اور سوک چھ فرض عبادت پدی میاش کے پدی شپو روزو کی پدی بابرکتا موقب عند ادا دا دا دل رحمت. رحمت دل کی الله پاک هغه ته اویا فرض سره برابر اجر ثواب ورکي نو کده دانو دامغه تاسو یو سیل لګي دره رحمت د رحمت الهي مونږه تاسو ته سیل لګي دره پکار دادش مونږه تاسو کثرت سره دغه سیل نندغه موکه نه फायदा واخلو او د شپې روزي مونږه تاسو په عبادت کې تیر کو خصوصاً دغ میاش کے آقای کریم علیہ السلام مبارک دا رمضان مبارک دا روجی اجر و ثواب دیر بیان کرے دے چونکہ دغ رمضان مبارک کے مرکزی عبادت اغا کثرت سر عبادت اہم عبادت چھے و روجہ دا حدیث پاک کے آقای کریم علیہ السلام مبارک فرمائی چا دا اللہ دا رضا پارا ثواب پا امید باندے پا رمضان مبارک روضہ اولا رمضان مبارک دہ معش روجع اون اولے اللہ پاک دہ کو محکن معاف کی نو دامیاش دروجه دا نیول دا قدر دانو پتہ کې مونږه روزه نی سور روزه نی ول په مؤمن مسلمان عاقل بالغ اور کوم سره مسافر نی بیمار نی هغه بی باندې فرض ده نو کوم سره چې روزه ونی سي یو طرف ته اقدر الله جل شانهو فرض کړي شو عبادت ادا کی خبل طرف ته फायदा وته دا هم مروش چې دغه انسان ګناہوں نو معاف شي اور اگر تا جسمانی تور باندې فزیکلی اگر تا دغه फायदा ملایوي کی چې دغه بدن ته آرام هم ملایويږي ارے بدن ته سکون هم ملایږي خبر خبر وضاحت بقوم خلایف کال واخلو السلام علیکم څوک رقم دی نه پښتیده څنګه لئی وعلیکم السلام انا خواږه داویت خبرې کومه تاسو تمام مخترنګړځ زمما ځخې ډېرې ذات خوګيږي نه تاسو بیا ماتا ویچ یا سلام وای پد سکو باندې سلزله او به پخوت سفرويو جی جی ناګه خو کوم خدا وسورو زکوما جی او هغه موږ کومه لا سفر کړی دی تقریبا 15 20 ورځې مخکې دا سماقام کړو اوس مزید څو بل څه وې سستا صحیح تاسو پروگرام کور نن متاوسه بل وظیفه خیمه او دا غي سره سره کوشش وکي چې کستا شوګر وی شوګر مریض بدن هم دردونه کوي دا غي علاج هم کوي دا غي علاج او دا غي سره شکم پرهیزته دا کومه دوا یې دغه مې استعمال کړي او روحاني علاج او وظیفه په متاوسه ان شاء الله پروگرام دوران کې و خیمه ډیره باندې تاسو کولو کو قدردان تاسو مو سره رابطہ کولئ شخ په مسائل <سؤال> او دپاراخ او وظایف او دپاراخ پهل چکم جائز خبر اده اګه دپار رابطہ کولئ شموږه 700 د پاته پروگرام روډ دستا ته په خدمت کې راغري دي دپار یو چې زموږ د ذات نه 700 استفادہ ملي وی دي شي اغه فائدہ تاسو ته ضروري سو قدردانو اکی کریم علی سره تسالام مبارک دغه میاشته مبارک برکاتو کې دا برکات هم بیان کړی دي چې دې کې الله جل شانو هو اجر و ثواب دو مومن مسلمان آغا سوا کی سنگا پر نور نوردو کہ ہم انسان عبادت کی پتہ کہ کی عبادت سرا اللہ اللہ شانو دا غی اجر و ثواب ثواب کی نو مومن تا یو طرف تا اجر و ثواب ہم زیاد گی بل طرف تا آغا تا جسمانی فائدہ ہم ملاوے گی اور روجے شکل انسان رجا دغه عبادت ادا کوي نو دغه انسان په سحر پښمنی ختمې دون او اخ له تر ما هم بانګونو پره د وخت پره مسلسل دی په خپل دان باندې خراسکاک بند کړي وي نو خراسکاک بند اور سره دغه انسان می دیتا دغه انسان بدن ته ټکم ټول کال مسلسل په کار کې مصروف وي هغه ته هم آرام ملو شي سنگا انسان تا فخوب کے بدن تا ذہن تا آرام میں گی دغے شانت میدے تا ہم آرام پکار دے چغا کم از کم نن سبا منگا روجہ گرو کا دا بارہ گھنٹے نہ زیادہ روجہ دا تقریباً چودہ گھنٹے دے پاسا نو دم رو اگدا روجہ کی شکر انسان مسلسل خوراک نہ کہی آگا خفل جان خوراک نہ بچ ساتی نو دغا میدہ پہ دگے دوران کے آرام کی دا فزیکلی ہم فوائد ملاوے گی اور یہ تحقیق مطابق دغے انسان چکم انسان خپل میدے باندے دیر زیاد پیشمنی کی خوراک نے کی نو دغا انسانا بدن کے کی دا کینسا جراسیم ہم ختمیگی گی لائف کال باقلو بیابا خبر جاری ساتو السلام علیکم سوکو دکم جانا وعلیکم السلام <متحدث> جی خور سوکو دکم جانا جی خور سو بیل گاڑے مفتی صاحب زمان امی چی دے عمر زیاد دے پینزاو یا کال عمر دے آواغا روجی نمی نو مونږه دی غیژره ډیرو دیز دی دی یو دی لکا ورځ لکاب څور کو پسیور کو یاغن غنم سم مونږ ورکو او بلغه دې د سرڅای په سی مونږ څور په کسته سره راځي صحیح صحیح زه خو ورساله خبره مونږ ته ورته ده تاسو پروگرام ګوره ان شاء الله مونږ با پروگرام په اخر کې سوالات و جوابات طرف ترازو رعضو نو وقت میں انشاءاللہ شاء جواب درکو جواب درک مننا شکریہ تاث و کو پروگرام کرے تو بس انشاءاللہ شاء اللہ سو سوالات و جوابات ملوشی قدردان شکل انسان دا اللہ فا حکم مان عمل کی نو اللہ پاک پاگے حکمان عمل کے انسان دا پار ڈیر حکمتون خدی آغت ظاہری فائدہ ہم ملاوی گی جسمانی فائدہ ہم ملاگی باطنی فائدہ ہم ملا گی اللہ کریم قرآن مجید کی دروج فرضیت یو حکمت دا ہم بیان کرے لعلكم تتقون دې دا پاره تاسو باندې ورځې فرض کړی شي د شتاو پرېزګار شي دروجه د فرضیت په حکمتونو کې یو دا چې انسان پر اسګارشی پر اسګار نوم راځي چې انسان د زړه کې د الله جل شانه یې را خوف د ګناغه احساس هغه انسان پر ذهن کې پیدا شي چې کلمنګ وتاسته الله پاک موکر اکړه ده چې بن وتاسته ټیکلو سره خانه کې په باتھ روم کې یا یو کمره کې आवाज یو او التکفي مونته موکوي چې مونږ وتاسته وبس کلی شو خراسکا کولی شو اور هغه خراسکاک موجود هم وی خلق چارندام کی خلک ابواچی خو واپس ورولی واپس غزار کی نو دکې دا انسان پریکټیس کی دا انسان تربیته حاصلې چې پاکه پاک ابواپا کی خلکه واټو ولې اور واپس را غزار کړل اور دغه ابوتې رولې شوی خود ابوتې نکړلې صرف او سره د الله جل شانو د یری د وجنه چې د الله جل شانو د یری د وجنه د دغه امر وکړو نو د الله جل شانو هو په احکاماتو باندې د عمل کولو تر بیته حاصل کړلو ودا انساني فطرت ته چې مسلسل یومیاش پر انسان کوم اوکارو کې اوکار باندې د طبيعې راستو عمل کول اسان شي یومیاش پر مسلسل د سهار نوښله ما هغه پر خپل ځان باندې خراسک حق بند کړلو د خپل ځان باندې خلاف شرع کارونه بند کړل نو وروسته هم دغه کارونه نظام ساتل دا جاری ساتل شي د خپل ځان بندول جاری ساتل شي د ته الله جل شانو یو میاشته تربيت ورک او راتلون کې یو لسمیاشته دغه ګناهون نظام ساتل شي چې کم ګناهونو الله جل شانو دې منې کړې ده مونږ ځان باندې هغه حلال خراس کاک پدغه میاشته حرام کو او ځان ته نه بند کو او بیا ته نظام ساتو نو دې خبره ثبوت دي چې مونږ او تاسو کو ځان مننه په نور مېشتو کې حرام بندول <سؤال> غواړو ناروا بندول غواړو غلط کارونه بندول غواړو نو مونږ او تاسو د دې اهل یو د دې اهلیت مونږ کې اشتاه مونږ کې صلاحیت شته چې مونږ ځان دغه گناهونو نه دغه غلط کارونو بندول شو الله پاک مونږ له دا تربيت را کو مونږ دغه تربيت حاصل کړو نو اوس دغه تربيت باندې عمل کول پکار دي اپلایت کول پکار دي اغه باندې اطلاع کول پکار دي شموږ او تاسو اغه تر بیا راتلونکي او لس میاشتې جاری وساتو قدردان او درمندان مبارک کیو اهم خبرات اغه ډېر ضرورت پیخي خلک او تاسو بعض وخت خلک پرمندان مبارک کې په سفر باندې روان شي غوی په سفر باندې روان شي نو سفر دوران کې یاد ساته الله کریم قران مجید کې اجازهت ورکړل له هېڅوک په تاسو کې مسافر وي نو اغه په نو رضوی کې یاد اډي هزار او ګرځي نو فمن کرمنکم علا سفرن فمن کرمنکم مریدا او علا سفرن فعده من ایام اخر سوق پتاسو کی مریض او یا په با با سفر باندې روان شو نو د دین ورو ده کی د دې کزار او ګرځي نو کدا دانو شکل یو انسان په سفر باندې روان شو نو الا بده دغه دغه رو جما ته ولشي نو ډیرونه دروزه غارما کې ماتي گر کې په سفر باندې وزي او هغه ته هغه مثلا معلومه نه وي چې هغه په سفر باندې او تی نه دی دې خلاق کور دی او دې سهار نه روزانو نيشتو خوروڅ سفر باندې روانې غو ما ده په راهو سفر کې د روزانو نیولو نی اجازه شته نو کدو دانو روزانو نیولو نی اجازه او رخصت او سہولت دا د هاغه چا د پاره دی چې څوک په سفر باندې ووتو چې کله پورې دې لا کور کې دین او دې دی دی با سهار پېشمنې و کی کده لس وجو زیبل ټیم موځینو دې با رسو روزا ماتو دې شي زه حات وکوم خوライフ کول باخله السلام علیکم څوک تکمن نه হ্যালো السلام علیکم وای سلام پیخوان خبرکوما سید الله شاہ جی سور واره جی نا ما پلان و وچین را کرون اسلاج کورگی بریشی و خا کورونو نو هغه په بلوان شک کرون ټول څه مونږ پړه پاک سم باندې چم دوانک په بلنم شک شوبه کوله ما دینه پرڅه فالا دینس خا هغه تاسو میچ تاسوں سر لائف کال بند چھے ٹی وی آواز برن کے چیزوں کمکیشن کے واضح ہے کال ڈراپ شو قدر داروں کل ہم تا سو کال کریں نو کو شې دا تکا وې شې تاسو داسې ځکه ودري کې کوم ځای نه تاسو موبایل باند سیګنل برابر وي او دویم چېر تاسو خبرې کوو نو موږ سره ټي وي باندې واه کمیونیکیشن مو کوي ټي وي आवाज بند وي موږ سره لايف کال باندې خپل موبایل باندې خبرې کوي چې دا غي سره تاسو کمیونیکیشن واځي وي تاسو خبر موږ ترور سي او موږ به تاسو لا غي جواب درکو دا پروګرام تاسو ته د یو تاسو خبره پوره شي نو وي تاسو بیا کال کول, کول شي بیا راشه موږ تاسو په انتظار یو تاسو کال واخلو تاسو خبر اتره واخلو او شاء اللہ دا غی جواب درکو رکھو قدر دانو شکل ہے جو انسان مریض دے اللہ, اللہ شاہ اجازت کڑے دے چھ دے, دے رمضان مبارک کے دہ وقت کے مریض دن دے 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 سی وروس چې کله خوشو به وروس دغه کزار او ګرځي په دې کې دا اغه میندې خويند هم داخلي دي چې کوم میندې خويند اغه د ماشومان باندې بیمار وي هغه د ماشومان بیمار وي اږي په دغه وخت کې کمزوري وي اږي د تکلیف وي نو اږي درنګار مبارک رجې پر خدل غواړي نو الله الا شان او اګه رخصت ورکړې ده سہولت ورکړې ده اږي درنګار مبارک رجنه نيسي او ثمر رجې او خور له اږي تعداد د معلومات ساتي اغه یاد ساتل وروس چې کله بیا دي موخه وی د دې صحت زیادت ورکی نو بیا په جمی کې اغلند روزو کې روزنه ورشینو اغه وخت کې هم دغه کزارو ګرځي زوم بعد مه د خويندې اغيد معشمان الله په ورکی په ورکو له طرف خوراخ نه کوي نو بیا معصوم طفې کمیږي او معصوم طباغه نه تکلیف ملایږي نو قدردانم دغه شان ته مهند خويند ته هم اسلام اجازه ورکړي دي چې دغه مهند خويند دي رمضان مبارکې ورځې معصومړو کې دي دغه وخت دی ورځې نه نيسي او روز څوک لا بیا موقوي لندې ورځې دی جيمي په هغه وخت دی ورځې نه وډیشینو هغه وخت به دغه کزارو ګرځي او مسافر د پاره دا خبره قدردانو شکر یو سړې په سفر باندې اوتو سفر دوران کے کچرے دے سفر کے تکلیف دے ورطا مشکلات دی ورطا روجہ نبول ورطا گران دی نبیہ دے دغا انسان لا رہ کے ماتو لیشی اور دنی نیسی نسی نو دے باندے گناہ نشتا څوک کله د په کور کې د دیو روس سفر باندې وزي نو دیبا سهار نه روري نه سي او چې کله سفر باندې روان شو اوس دغه اغه رخصت متوجه شو اغه رخصت دته حاصل شو کوم رخصت مسافر له ورکړي دته د سفر شروع شو نو سفر شروع کېدو نو روسو دی د غیر روري اغه ماتول شي خو خبره دادا قدردان شو د نن سبا اغه ډیر لک سفرونه دي چې پای کې تکلیفونه وي جہاز کے سفروں نے دی جہاز اگر سفر آسان بھی ریل گاڑی کے سفروں نے دی ریل گاڑی کے ہم مشقت نہیں تکلیف نہیں ہوئی بسن کے سفر بھی بس کے ہم سفر کے ڈھیر مشقت نشتہ یو انسان پہ سفر دوران کے روزہ نیولی شی نو روزہ نیولوں کے ثواب ڈھیر دے ذکر رمضان مبارک کے شکم برکات ملا کی پر عبادت باندھے اور کوم ثواب ملایوی کی په عبادت باندې اگر روزه بیا قزار اگر زول په وخت کې نور روزو کې چا غره مبارک روزینه دي نو هغه شانته امید نه تشد د واجبو ثواب ملوشي نو زګ قدردان او رمضان مبارک په برکات د حصول لپاره رمضان مبارک کې کيو انسان سفر دوران کې روحي نیولې شي صحت برابر د سفر هغه اسان د تکلیف و تنشتا نو بیا دغه د روزو نیسي او کچره ده سه سفر د چاوي سفر کې تکلیف ده نو کډادانو د امي وضاحت په دبرېک ناروستو کومه چې که سفر کې تکلیف نو بیا اسلام سويدي په اړه کې د خبرو وضاحت وکوه ووښ شو د وڑونکو تک دمې دمه ته ورته دمه نو رسوبیا خپل پروګرام چاري ساتو گفتونکو یو ځل بیا پروګرام ته هر کله پروګرام تاسو په خدمت کې روړې ده رمضان مبارک احکاماتو باندې قدردانو رمضان مبارک موږ تاسو تک مهم مسلو ضرورت پیښيږي دا غيږ دکړې د پام پروګرام تاسو خدمت کې پېښ کو تاسو موږ سره رابطہ کولای شئ په لايف کول په ذریعه سره 0912584544 باندې واتس اپ हल्ला تاسو منتخب وایس میسج خپل ټیکست میسج را لګې لې شئ موږ تاسو ته خبرې رو رسې ان شاء الله زمو کوشش به دا وچی پروګرام دوران کې دا جواب درکو. قدردان او رمضان مبارک کې باځه خلک په سفر باندې وزي او داغي سفر کې تکلیف وي اغي مارکیټینګ کې یوزيبل ځای ګرزی یوزيبل ځای یو ورتي خلک لا لا را کې اغي تا نور ګرمي او تکلیف ملاويږي دغه شانت سفر چې داغي کې تکلیف وي پاره کې مشکلات وي دغه شانت سفر کې اسلام دا حکم ده دغه شان سفر کې د ورځې او نهول شي اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام یو ځل په سفر کې او یو صحابينا خلق راګی رو صاحب کرام گی چا پېرتنه تاو دیم عبارت تاسو کوشد او ولې نو صاحب کرام جواب ورکړ چې دغه صحابي روج نهول و نو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک نو یو صحابي تپو سوکو چې قربان یا رسول الله امنن بر ام صيام فم سفر فدغه سفر کې روج نهول وکړي سر نیکی شتا داغه سفر کې دغه سفر کې روزہ نه وله ددا نه کې کار وکړو کار وکړو دی مبارک فرمایل نبی صلی الله علیه و سلم جواب کې فرمایله لیسم من امر ام سیام و فم سفر فداغه سفر کې دا شکم دغه سفر دی دغه مخصوص سفر کې ډیر تکلیف دی په دغه سفر کې روزہ نه ولو کې ثواب نشته نو کدا دا نو مونږ ته قتل پکاره دي کچره سفر سہولت والا سفر دی آرام والا سفر دی په یوه کې روزہ نه ول پکاره دی او که چیرې سفر کې تکلیفونه دي مشکلات الهاره کې ګرمیدا او تر تکلیف ته نو بیا د اسلام دغه رخصت دغه سہولت په دی باندې عمل کول پکار دي چې اسلام درو جنې وله تعلیم هم ورکړې د نو بیا روجه نه نیول پکار قدردانو او ژې دوران کې باذوقال زمون مهند خوندوتا د میاشته بيمارې تکلیف په هیڅ نو دا وخت کې قدردانو زمون دغه مهند خوندې غيغا روجه پاتې شي غيبر روس دغه کزارا ګرځي خ خبره دا دا چې 19 ورځې باقی پاتې ده که نیمه ورځ داکه ګنټه داکه هر څو نو وخت دي نو دومه وخت پرې ته څنګه مې د خويندې دي دا وخت پرې ورځې روزه ماته پرې د اغي خوراسخاک اونکړي دې ته امساق ویلی شي خوراسخاک ځانمنه بندول خوراسخاک نازان ساتل خپل اغه عادت چې کوم سهار نه د روزا نیول وا اغه شانته روزي اغه عادت او روزي اغه طریقہ کار جاری ساتل مها پر دا ډېر خبره ده و بل شکم کور کې مریضان وی زوم من د خويندې بيتي اغي دغه تکلیف د وجنه اغي روزنه نيسي نو د غشانتې مریضانو ته د میند خويندې ته پکار دي ټکل خوراک کوي نو خوراک اجائز دي خوراک جائز دي اغي د پاره شريعت اجازه ورکړه دي هو خو خوراک ته پ پټه تریکې سره وکی روزادار په مخ کې دویونکی ځان لا پټه باندې سیټ ته وکی چې څو په پوي نشي ستر پردته کې خوراک ول پکار دي او داخول دغه بوزه خپل روزا نه نیول دا خوراکول نه دی پکار دا په پټه باندې دغه خوارزکا کول بقادر او رادار په مخ کې هغه خوراک کار کا کار نیکول پکار بلکې د ورځې احترام بقادر رمضان مبارک احترام پکار دے رمضان مبارک په احترام کې خکارا خوارزکا اگر نیکول پکار قدردان رمضان مبارک دا ورځې دي او آخري عشرہ ہم نژ یو سورج پسو دغد و ختم شی آخری عشرہ شروع شی آخری عشرے کے زمان ذسلمان تا یو بل اضافی حکم دے آگا فرض نہ دے واجب نہ دے بلکہ سنت موقع اللقفایہ دے چاغ اعتکاف وشی سنت مؤقدہ اللقفایہ مانا دادا چھ کم جماعت کے شمالہ کی یہ آگے جماعت کے یا مختدیانو کې یو قسم د غ عبادتو کې د ټولو غاړه خلاص شي او یو قسم اعتکاف تکي نني نو ټولو غاړه دغه سنت سنت عمل نکول وغي ګناه باندې غي غاړه باندې کی نو کم اس کم په جمعات په مختدیانو کې یو قسم لا اعتکاف کم کول په کار دي او زیات کسانو کې نو ډیره خبره ده اعتکاف لوی فضیلت او برکت د دا دادې قدردانو چې اکثر ليله القدر شب قدر شوی او اخر تاک شبو کیوی اکثر خبره دا هميشه خبرنه دا قدر دانو اکثر دا سی وی نو شګه یو انسان په اعتکاف کې کی, کی نی او روزانه عبادت کوي هر شپه عبادت کوي نو داغه عبادت په ليله القدر کې راشي چې یو انسان هر شپه ربوت الجلال نو سوال کوي دوه غانه غواړي داغه دعا آل ليله القدر کې راشي نو دا چا یو خاص مشکل وی خاص سوال وی ربوت الجلال نو ورځ سره ټیم وی موګه وی سہولت ور سره وی نو د ل پکار د شل لېتولقدر د حصول د پ لېتولقدر حاصلول د پاره د آخري لس شپو کې اعتکاف دیو کې لايف کال واخلو السلام علیکم سوک د کوم نه قدردانو کال ڈراپ شو مغربیا رابطہ کو قدردانو قطر موضوع باندے با خبر جاری ساتو اعتقاف عبادت دا عبادت تی چغے آقای کریم علیہ السلام بارک پا پاخل مدنی جن کے دے زیاد اہتمام کرے دے آقای کریم علیہ السلام اسلام ببارک تقریباً ہر کال فرمائی لی دے اور مورخی نکری دشی یو کال دی مبارک سفر کیوں نو دی مبارک داغی بیرارس وزارا گرزو لے دا غی نوکم کال دے آکر کریم علیہ وسلم بار رکھنا سو داغه اعتکاف داغه عبادت فاتشه د اګی کریم علیه الصراط والسلام بارک دروست او اګی قزا هم را ګرځول ده نو دغه معلومی کی شیدایو اهم عبادت ته اګی کریم علیه الصراط والسلام بارک تقریبا هر کال دی مبارده اعتکاف کړي دی موږ له هم پکار دي شومره وسوی توفیق وی طاقت وی چا سره ټیم وی موقع وی نو د عبادت کول پکار دي د دې لوی فائدہ د شه شب قدر ليله تل قدر اګی ان شانته حاصل شې او دا هغه مبارک شپ ده تودې مبارکه الله پاک قرآن مجید کې ارشاد فرمایلي دي ليله تل قدر خير من الف شهر چې ليله تل قدر د زرمیاشتو نه غوړه ده مقصد دا چې په دې کې عبادت کوو له دوه ملو اجر او ثواب ملایږي ګوهه کې یو انسان زرمیاشتو پره اجر او ثواب زرمیاشتو پره عبادت کړی وي نو زرمیاشتو پره عبادت کوون دا ډېر له مهنت دې له کار دې اور دا په دې له کار باندې پدغه میاش کې ملایوي کی, کی چاغت لیلۃ القدر کې عبادت کول نو دا غلیلۃ القدر حاصل ول د پارا مونږ له پکار دي چې اعتکاف وک او کو څوک اعتکاف نکړي نو اګیدې هر شپه عبادت جاری ساتي قدردانو امید دي چې الله پاک په پا دې ته لیلۃ القدر نصیب کی او دا غي عبادت با لیلت القدر کے راشی اعتکاف دپارہ پارا قدردانو اہم مسائل اہم خبر دادی چھ اعتکاف کے انسان با چکم نارین نا جمعات کے اعتکاف تک بلا وجب جب وجومات نہ روزی صرف انتہائی مجبورے پہ حالت کی چکم فطری قضائے حاجت تے اگے دپارہ دا, دا اعتکاف گار نہ باتھ روم تو شی کچھ سنگ اخبل ضرورت پورے کی واپس به د ماترازی به هر بلا ضرورت در دو سره بلا ضرورت چا سره کب شپ خبره طریق کولو سره فقهاو لیکری دي چته کاف مات شو ځکه تکاف فری شی جماعت کې د الله لشانو عبادت لپاره ایثار دل دې جماعت نه بهر بلا ضرورت ایثار شو نو د سره د تکاف ماتيږي باد خلکو نن تپوس کی چې سړی ته خپل قرانونو کې غمرالو دغه شان ته واقعره لته جماعت نه راوتي شکنه شراوته نو قدر دانو یاداته چې اعتکاف مان د جمعات کې ساره دل کدی روته غم شوې د بل صدا څخه خبره شوې ده چې حاضر شو د اعتکاف مات شو خو بیا بده د دغه اعتکاف قزا راګرځي خود الله سره تو قزا بنره راګرځي فقهاو لیکلي دي چې اعتکاف مات کو صرف د یورس قزا برا کوي یورس قزا براګرځي چې کلا اختر تیر شي اختر نوروستو بده ماهم نوخه جمعات کې خپل ځان دparagraph زې مقرر کی الته کې بده ماهم نوخه داخل شي او ماهم نوخه د جمعات کې ایشار شي سحر بده روزه مهمه سی چې کله ماهم سبا سبا ماهم د روزماتو کو ای نورو بیا دې جمعہ نراوتی شي او د هغه قضا اته کاف چې کوم یو روزو هغه پوره شو دین ورو سوده راوتی شي نو قدردانو کدا چا اته کاف خدای دې کې مات شو نو هغه باندې بقایا تر زه نه زه یا سرو پندرز سمرا پاتې وي دغه ټولو روزو قضا لازم نه ده بلکې صرف او صرف د یو روزو قضا بده اگر راګر زی ور ادا ده قدردانو شدي شد هغه نو روزو کې شروع لاند کړی د شروع شته په کوم روزه روزونه ولا د په هغه زده کې شروع کړي دا نو روزو کې د لا عبادت شروع کړي نه دي صرف اراده کړي دا شروع نن د شويش شروع نن د کړي نو دغه عبادت سرته رسول د باندې لازم هم ندي که څوک کوي دا الله جل شاعن در آزاده لپاره ډیر روزه اعتکاف کړي نو اجر ثواب وته ډیر ملایوي کی کتر دانو شکم کارونو باندې روزه ماتي کی یا ذاته هغه سره اعتکاف هم ماتي کی کویو انسان داسې وکړو کو اعتکاف دوران کې چې هغه سره دا ورځې او روجا ماته شو چې روجا ماته شو هغه سره د اعتکاف هم ماچو اعتکاف او روجا دایو بل سره تړل دي که روجا خدای دې نه کې دنا داسې غلطي وشو شي روجا ته نمازه شو نو هغه سره د اعتکاف هم ماتيږي د دې سره څو قزارا ګرځیدا اعتکاف نو اته کا سره روزہ خامخانی سی کغه نفلی وی کغه فرضی وی خو اعتکاف سره روزہ لازم ادا بغیر د روزه نه اعتکاف اغه نکیږي قدردان یو مهمه خبره ذهن کې راځي ډیر خلک او ته روزه کې دغه ضرورت پیخي کی زه منځه زه خندې اګیته دغه شانته مسائل راځي چې اګیته بيماری د وژنه الټه وشي ولټي وشي ولټه تنو وشي کې اوشي نو دغه کې اولټه سره چې کوم بيمار دی و جن شي په دې سره روزه نه ما تي کم انسان په قصد او اراده سره ګوتا تعلق له یو سی او بیا په غری په ذریعہ باندې پکا سو اراده سره د الټه او کړلې او هغه ډک خپل باندې وش ډېری وش نو دیسره د هغه روزا ماتي کی او کچره د خپل بيمارې دواجن بلا اختیار الټه وش نو بلا اختیار الټه سره روزا ماتي کتردانو موږ خپل پروګرام جاری ساتو او خپل موضوع باندې بخبر هم کو او موږ سره سوالات هم جمع شویل داغه جوابات به هم کو او ورک شوې ده وډگون تکي دمه دمه ته ورته دمه نو رسو خپل خبرې جاری ساتو گرانکتونکو یو تل بیا پروګرام ته هرکلی پروګرام موږ تاسو خدمت کې وروړې ده رمضان مبارک احکاماتو باندې قدردان موږ سره ډېر قدردان وروڼو خويندو رابطه وکړل د اغه سوالات جمع شو دي د اغه سوالات جوابا ترتیب راشو مولانا احتشامالحق صاحب مردان نو کوو له کوزون ډېر زور کالر وروړ ده اړید پښتنو کړه له حدیث پاک کی راضي الله جل شانو فرمای چې روځه ما د پاره د اوثو بده اجر ثواب ورکوم نو روزه مبارک دعو فرمایل مونس مبارک دیگر عبادت مبارک دعو نو فرمایل وجا صدا نو قدردانو محدثینو دا غوټه دا بیان کړی در چې روزه دا یو باطنی عبادت ته. چکم عبادت دییا, دییا, نو ر عبادت مونس دے یا حج دے یا زکات دے نو دې کې امکان د دې خبره شته چې خلکو په لکه خلکو په نیت کې ریاکاری راشي خلکو ته خودن راشي ریاکاری اور خود نه ال تک خطرشت د خروج داس عبادت چې کوم انسان روجا نیولې دا اغه نیولې دا الله جل شانو د ير نن نیولې دا الله جل شانو د پارا نیولې دا روجا یو باطنی عبادت دی دا الله جل شانو د ير نن دا الله جل شانو د رضا د پارا پپټه باندې نیولې دا نوزک الله جل شانو هو دا رزاد پارا او صرف او صرف دا رب د پارا د عبادتونو رب تل جل جلال دا غي اجر او ثواب دا بیان کړه دے چې اسو ملی وا انا اجزی بهي زبداغه اجر د لور کوم نو الله جل شانو دې کې دا برکات خې دي بل زون رور پختنونکړه لا چې خپپ باندې مډر دړ دے او تکلیفې راته بل وظیفه راته راکې نو کمي رور خپپ باندې دړ دے هغه دړ ک په اډو کې دې قدردان نو د اډو کې دړ د پارا شکل مون نفرزمون سلام ګرځین یو پیر درود ابراهیمی مانته دا درود اللهم صل اللهم بارک دا به وی په لاس باندې بدن کی په درد زبنده راکاږي او کچره د وی رور په غوخه کې درد دی په خپه باندې درد دی په غوخه کې درد دی نو الحمدوده و پیر وی او بیا د هغه باندې دم کی الله پاک و ان شاء الله شفاء ورکي اذن یو هر نادیه کو لوکو چشما مور عمر ډېر دے روزي نشنیو ولې نو کفاره به ورکي که قزابہ روسترانه سي نوکادر دان وشکل یو انسان قزار اگر زول شي قزارو جنول شي نو دي بعد جيمي په لند روزو کې قزار اگر زې کتر جيمي په لند روزو کې هم یو انسان قزار نشرا قزار عمر ډېر د دی روستر روزا کمزوري کېږي نو دا شانته انسان ته اسلامي شريعت کې فقهاو اغي ته شيخ فاني لیکلي دي ته دا اره انسان دي چې دغه عمر رسته رذکميږي او دغه رسته رذکمزورې کیږي دغه صحت رسته رذ خرابې کی نو دغه شانت انسان بیا د روته کفاره ورکول شي د یو ورځې په سر باندې با یو سر سایه ور کوي کوم انسان چې کم وړه لري دغه په حساب باندې بدو با تقریبا 2 کیلو اور په باندې دو کلو احتیاطن په باندې دو کلو د اورو قیمت یې هغه ورکي او باذفو کهاو باذ علماء نن سبا فتوا ورکړی دا شی احتیاطن 320 روپۍ دے د یو روزه هغه کفاره ورکړي شي اذن یو روز ور فز کال وکړو چې زوم ورثه وفات شو کور کې څه پیسې وې او هغه پیسې باندې ټول لرونو کسمو کې مونږ نه دی اغوستي او هغه کور کې دنه نچا اغسې ته هو ټول لرونکو قسم کړي دوی اوس د کفاره سره نو دا مصره یاد ساته کدر دانو چې کفاره د هغې قسم وی چې کوم قسم دراتلون کې زمانه د کوولو یا د نه کوولو سره تړلې وی چې زو بادا کار کوم یا بادا کار نه کوم او بیا غا کار او کړلو یا غا کار نه کړلو هغه قسمه مات کړلو نو کفاره د هغې قسم وی یو کار کړې وی قسم کړو شمانت کړه یا یو کار نه د کړې قسمو کو مادا کار کړې دی نو دغه شانته قسم ته شریعت کې یمین غموس وی دا یمین غموس ته دی باندې کفاره نشتا پدې باندې الله پاک نو توبه واصل دی حدیث پاک کې دغه قسم ته سبع مهلکات او نا بیان شو دي و هغه کاو نو چا انسان تباه کړي درو قسم ته تباقون کی گناہ ویلش تباہے هغه گناہ ویلش چې هغه انڅانلا تباہی راوړي نو درو قسم نه کول پکار کچکړی وی نو قدردانو پغه کفاره نشته پغه باندې صرف توبه استغفار دې رب ذوالجلال له معافی غوړي او دغه کسانو کې ویو قصدا کار کړي وی چاکړی وی درو قسم کړي دې نو د الله له شانو معافی غوړي توبه استغفار دې وی او د نو رونو کوم رونو شته حقوال شو ته هغه پیسې باغه نور نو تور کی نو پغه باندې ود د غاړه هغه ازادي نو یو ور ور ته پوه سکو چې یو کس مونځه اترابي کې خوب ولور شي خوب جټا ورشي خوب جټا ورشي یو جټکاون تک ولور شي نو آیا مونځه اترابي به مات کی او داس وکي او کنه نو یاد ساته مونږ ذوران کی جوتا ورشي جټکا ورشي نو په دې باندې وداسنو ماته کی د دې خپل مون جاری ساتي او کچره څنګه سلام او ګرځول نو بیا دغه مونږ کې تر تازګی حاصل ول د پاره او دغه خوب دغه اثر ځان لړکول د پاره او د تسوکی چې دغه خوب تن لری شنو دغه خبره دا کړي مونږ کې صرف جټکه سره د انسان وداسنو ماته کی آیوبل رور پختنا کړې ده شه وړو کې ماشوم مان دې روزنیول څنګه ده د ماشوم عمر وکاله ده یاد ساته چې کله هم معصوم وو کالو دې وو کالا ډېر کا مرد دې د وخت کې معصوم مانده راځ نه نیول پکاره ASE عادت د پاره کټره سهار پېشمنیو کې غارمه رټه پوره او باندې دا وخت پوره خراسکا بند شي نو معصوم بس صرف عادت واخلې او معصوم ته وی دې چې دغه ماسبخي نزان سر ستار راځ پوره شو او ته خراسکا کوکا نو معصوم بس صرف عادت واخلې و کالو معشوم باندې روزه نیول نه دی پکار بته عادت چې معشوم عادت شي نو کړشه یو انسان عمر شه لس کال نه برشي معشوم عمر یا جنې عمر لس کال نه برشي نو دغه وخت کې هغه باندې میاش کې یو یو دود دو وروزه نیول پکار دي خصوصا د معشومان خلصکلتهم زي نو سکلتلن کې معشومان د پاره روزه نیول بیا ډیر ګران وي نو شکم رمضان ته معشومان او سکل نو چھټي وي اټوار ورځ وی سکول نه چھٹی دا یا بعد سکولن کے ہفتے راتہ چھٹی ہوم وی نو آغا ہفتے اتوار چھٹے پرز باندھے لَس کال نہ برہ ماشوف ماندے بتار عادت میاش کے دوترہ روزی نیول پکار دی چھی مخ کے عادت سی نو وہ کالو ماشوف ماندہ ہوجا منیسہ او بیا دبل پختنہ شوی د شیش پی پاوخ کی نکو نہ کٹکول کی گناہ نشتا یاد ژاتے دشپی نکو نہ کٹکول کی گناہ نشتا او یو روایت کې دا سه راغری دي چې بوت پرز باندې شروع پرز باندې او روزا نুকুنا کټکول کې دا نقصان شتا چې اگر تا خطرناک بيماري لګې دي شي نو بوت پرز باندې کوشش کوي چې روزا نুকুنا کټن کړي چې نুকুنا کټکول سره خطر دا چې هغه بيماري لګې چې د غې سره د انسان غوخه د بدن نه غوډيږي اغه بيماري لګي دو خطرش تا یو روايت کې داسې الفاظ تھا او بیا یو کس ددغه حدیث صداقت معلومول د فقره پکص د اراده سره بوت پر باندې اغه نو کو نه کټکړیو نو اغه تبیا اغه بيماري لګیدلې وا دغه وو په تاریخ کې واقع مواد د احادیث او کتب کې د خبره رانه کل شوی دا, دا, شو دا شارحین د حدیث دا خبره رانه کل کړه نو بوت پر روز باندې رو نكونه نی کټکول پکار نور په هر روز باندې انسان ته موقه وی لو صفای سترا ده پارا نكونه کټکول پکار دی خو طریقہ جمع پر زده جمع پر روز باندې نكونه کټکول یو فائدہ علما دا بیان کړی دا حدیث پاک کې نه دی علما بیان کړی دا, دا غیر سره انسان بدن نه بيمار ختميږي جومې پرځ باندې نکو نو کټ کول سره بیماره ختميږي قدردانو مونږه په پروګرام کې یو براخه دا قران او حديث په کتابونو کې قران مجید کې شکم واقعيات بیان شوي دي نو 755 ونصيحت د پاره اغه هم مونږه تاسو ته الله تعالی شان قران پاکي بیان کړې دي نو اغه قران پاکي بیان شوي واقعيات د 15 ونصيحت د پاره بیان کو نو رمضان مبارک کې الله تعالی شان هو مسلمانانو ته یو زیر داهوم ورکوډو شه مکه مکرمه فتح شوی و مقام کرم فتح اغه هم پر رمضان مبارک شوی او 20 رمضان مبارک 8 هجره کې دا واقع شو او دغه شانته 2 هجره 17 رمضان مبارک باندې جنگ بدر دا واقع هم شوی او جنگ بدر دا واقع هم قران پاکي بيان شوی دا فتح مکه دا واقع هم قران پاکي بيان شوی دا جنگ بدر کې الله پاک درزاد لپاره صحابه کرام روته 340 دياله صحابه کرام او مخامخ په مقابله کې هزار نه زیات کافرانو درسو dearla sahaba ikramo 1000 kafiran sara pa muqabla kero watal aur allahul shanuhu a qaleel tadad mominano la pa kasir tadad kafiran mando fatah war kdala de ke sabaq te de khabar taraf ta che da allahul shanuhu raza da pa sukrozi allah pak da a khalqo madad kai منګو هم کله یو عمل کووم نو منګ ل خپل نیت صرف او صرف د الله جل شانو رضا پکار دا چې د الله جل شانو رضا وی نو الله جل شانو د خپل بندا مدد کوي هغه کار چې د غینې د خلکو تم نه وي شه دا به وشي د الله جل شانو په مدد سره هغه کار هم کیږي او کی. بیا چې کله قدردانو فتح مکه واقعي طرف تراشو فتح مکه کې الله جل شانو مؤمنان لهي فتح برک الله هغه علاقہ هغه مبارک خار چې هغه نه اکی کریم او سرات السلام مبارک هجرت مجبور کړې شو او نبي عليه الصلاة والسلام باد شهادت اراده جوړ کړې شو نبي عليه السلام مبارک هغه علاقہ فتح کړا نو هغه خلق چې کوم خلق د دې مبارک شهادت اراده کړې نبي عليه الصلاة والسلام مبارک هغه معاف کړل دا فتح مکه دغه واقع هم له دا خبره سبق راکې چې مولا رحمدلی پکار د بر انسان او ګناه دغه تقصير دغه غلطی معاف کول پکار دی قدرداں اندازوں پروگرام اچھ سازو و خدمت کے اڑان دیکھڑو راتلون کی جمعی پورے تاثنا اجازت خواڑو انشاءاللہ اللہ عزیز راتل کی جمعی باندے یونِ موضوع سرسات و خدمت کے حاضری گو تراتون کی جمعی پورے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ